ګرانو کتونکو ستړي مشه په خیر راغلي. دغه تنظور ویډیو ما تاسو سره شریک کړی و پنجره کې. که تاسو نه بيګدلی تاسو کتلی شئ. اوس کوشش کوم چې دا راکولو کوم. هغه مالک مو را پیدا کړ. اوس کوشش کوم چې دا غیر راکولو کې هغه لګیا دي. نو تاسو را دي دغه سیدو ویډیو هم شریک کړم. هو مخکې مې سره شریک کړی هم دغه شان ویډیو غاني. اوس کوشش کوم چې دا ویډیو سره هم شریک کړم. کله دا غزینه را بهر شي دا ګور را بار کوي تاسو ګورئ. ماشي نګر نو کوم کو دا ختم زریخه چې کوم په پنجره کې مې سره ویډیو شریک کړه لا وړې دي دا کني دي کنه ایرانی خدا ایرانی دي ټیک شو ټیک شو دا ایرانی ټیک دا کني خي کې ایران خي یا ز جنگ د پاره فرق دغه یا دی کنه دې کني یا دی دا کني کنه وغټ دی دا د تیز ها ها دا وګورې ته دې زنت سو دی لوکو ګورې ډیر زیات زبردست کاری ګرانو ګوتونکو پکوړې د دې چې لکه دی کني چې کوم تنظری دی نو هغه د جنگ د پاره ډیر زیات خدي او ایرانی چې کوم دی هم د جنگ د پاره خدي بد نه دی خو غټ دی تاسو سره نورې ویډیو باندې هم شریک دغه چې کوم دی دغه شاته دغه نار دی دغه نار دی تاسو کوم فوکس دی او دا چې کوم دی نو خزانه کوشش مو کو چې تاسو دغه وخیمه او ان شاء الله بیا به هم دغه شان کوشش کو بیا بیا به تاسو دغه شان دغه بریډ خایو تر دې د مو تاسو زموږ دغه چینل سبسکرایب کوي او د ملګرو سره به شریک وي ان شاء الله موږ تاسو د بار دغه شان د خوند او درنګ ویډیو ګان ورو نو تاسو کو ته شي ګرانو کتونکو دغه ایرانی تنظری دي تاسو وګورئ ملګرو سره شریک کړئ دغه ویډیو کو چې تاسو په دغه چینل کې نوی یې بکولې د دې چې لکه ما تاسو څنګه وي چې د کنی هغه چې کوم دی هغه په جنګ کې تکړه وي خو دا هم ډېر زیاته تکړه دي نه سونه زبردست ښکاري دا ګوډ روان دی که نه دا همداسې دی دا ګوډ دی که نه په خپه باندې مادي ده ما دي کوشش مو کوي دا مې تاسو ته خولو او ان شاء الله اینده به تاسو کوشش کوم چې نوی نوی بریډ ته خو مو په دغه ویډیو غانو کې تر دې دمه به تاسو ان شاء الله زموږ دغه چینل ویزیت کوي او دغه به سبسکرایب کوي نوی نوی د خوند ویډیو غان او نوی نوی بریډ به تاسو ان شاء الله شریکو ما زموږ دغه چینل سبسکرایب کوي د ملګرو سره زموږ دغه ویډیو غان شریک کړي شیر کړي ان شاء الله تاسو ته نوی بریډ وروم په دغه نوی ویډیو غانو کې عرفان وهن همیشه د پاره دغه حس او دغه کوشش کړي تاسو د پاره ګرځېدل دي چمپا چمشي تاسو لپاره دغه بریډ راغونکي او تاسو ته به دغه شیشه باندې وښي د بریډ انفارمیشن په دغه شیشه باندې تاسو ته دغه ویډیو وښي ان شاء الله دغه شان یو کوشش بیا وکړه خو ان شاء الله تاسو به خوښ هم شي امید دی چې خوښ به شي دغه چینل سبسکرایب کړئ د ملګرو سره شریک کړئ په بل ویډیو کې تاسو سره حاضرېږم عرفان خان لور کې اجازه الله پامان.